وی بخون که او مهربان سیختن طلاب سپیسلی نامه ده چو مهم و خبرون و سرتکی. لافغانستان څخه د وطن لپاره د څلور میاشتنی مهال ویش طالبان وایي د مې لومړۍ راورسېده. له دې وروسته هیڅ ژمنه شتون نه لري چې امریکایي پوځیان به موخه نه ګرځوي. په کابل کې پراخه اورلګیدنه اووه کسان وژل شوي او څوارلس نور ټپیان دي. لسګونه د تیلو ټانکر او هټۍ هم د اور خوراک شوي دي. از اثر آتش سوزی دیشب هفت جسد در ساحه دریافت شده و تیمای ما همین لحظه در ساحه کار میکنن. ممکنی آمار تغییر کنه. 14 مجروح. د برجام پاړه نوای گام. ایران وایی خبر برخلیک ټاکون که وی او د هوکړې د متن پر لیکلو کار پیل شوی دی. در بعضی از حوزه ها وارد نگارش متن شدیم و این جایی هست که اتفاقا کار خیلی به اصطلاح آهسته و بطئی صورت میگیره، به علت اینکه نوشتن کار روی متن دقت خودش رو میخواد. درنو لیدونکو و اوریدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام را ګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د دوه بجو خبرونو ته. اوس هم بشپړ خبرونه ویان محمد شفیق وردګ. د کندهار پر هوایي ډګر برید له توندو غبرګونونو سره مخ شوی. په افغانستان کې د ناټو او امریکایي سرتیرو عمومي قمندان دې برید ته په غبرګون کې ویلي د هر ډول برید پر وړاندې به پرېکړنده ځواب ورکړي. له دې سره هماهاله طالبانو خبرداری ورکړی چې د مې میاشتې له لومړۍ نیټې وروسته ژمن نه دي چې په افغانستان کې به پر بهرنیو سرتیرو برید نه کوي. د کندهار پر هوایی ډګر باندې له برید یوه ورځ وروسته دا پیښه له بېلابېلو توندو غبرګونونو سره مخ شوې ده. په افغانستان کې د ناټو امریکایي سرتیرو عمومي قمندان اسکاټ میلر وایي د کندهار پر هوایی ډګر برید په غیر مستقیم ډول ترسره شوی دی او دوی به په افغانستان کې پر بهرنیو سرتیرو هر ډول برید ته پرېکنده ځواب ورکړي. تاوتریخوالی تا رسانیدل به بیمانا وی، خو تیروتنه مکوی، موږ د ایتلاف سرتیرو پر وړاندې ټولو بریدونو او له افغان امنیتي سرتیرو څخه د ملاتړ لپاره ځواکمن ځواب ته پوځي وسایل لرو. په دې لاره تګ به یوه تیروتنه وي. له دې سره ویل شوي د کندهار پر هوایي ډګر برید مالی او ځاني زیان نه درلود. له دې سره د کندهار امنیتي چارواکو هم ویلي بهرنیو سرتیرو څلور نور توغندي چې د ارغسان ولسوالۍ سره نږدې توغول شوي وو له منځه وړي دي. له دې سره سم طالبانو ویلي له دې وروسته ژمن نه دي چې په افغانستان کې به د بهرنیو سرتیرو پر وړاندې برید نه ترسره کوي. د ډلې ویلي د دوی جنګیالي په دې برخه کې د رهبرۍ پرېکړې ته په تمه دي. له دې وړاندې د امریکا ولسمشر جو بایډن ویلي وو طالبان باید پوه شي که چیرې د وتلو پر مهال د دوی پر سرتیرو برید وشي له خپل ځان او خپلو شریکانو به په ټول ځواک سره دفاع کوي. له امریکایي سرتیرو پرته به هیڅ ډول بدلون رامنځته نه شي. افغان مسؤلینو له دې سره په تیرو کلونو کې د جګړې ډګر کابو کولو ته په نغوتې سره ویلي له دې وړاندې هم پر بهرنیو سرتیرو ډارګیرنه لږه وه. له دې سره د ملي امنیت سلاکار ویلي القاعده اوس هم د افغانستان لپاره یو ګواښ دی. د امریکایانو په ماموریت کې ناکامي. امریکا شل کاله وړاندې د القاعدې د ځپلو لپاره پر افغانستان برید وکړ، خو له شلو کلونو وروسته غواړي دې ماموریت ته د پای ټکی کېږدي. په داسې حال کې چې نه القاعده ځپل شوې او نه د تاوتریخوالي کچه راټیټه شوې ده. القاعده امروز هم یک تهدید است بر مردم افغانستان و نیروهای مخصوصا امنیت ملی د ای ساحه کار میکنن تا جلوگیری رشد ای گروه تروریستی در افغانستان را بگیرن. لدی سره چې تر اوسه هیڅ ډول وړاندوی نشونه نه ده، خو له اوسه د سیاسیونو او هیوادوالو ترمنځ د ناهیلۍ نښې نښانې لیدل کیږي. دلته د امنیتي مسؤلینو د خبري ناستې پر مهال داسې ښکاري چې د اندېښنې وړ هیڅ خبره نه ده. ما آماده استیم و امی حرکات را که یا راه اندازی ها میکنن ای از قوتشان نیست، بلکه از ضعف است که ما به مردم ملکی را به شهادت برسانیم. اما از نگاه مسائل نظامی و عسکری نهادهای امنیتی الحمدلله آمادگی مکمل خود دارم. خود کورنه و چار وزاره سرپرست ویلی و سلوال طالبان د امنیتی سرتیرو سره د مخامخ جګړې وړتیا نه لري چې دا به رښتینولي وي او که تشه ډاډګیرنه. طالبا
قوت یا قدرت رویارویی به قوات های امنیتی و دفاعی ما ندارد. همیشه اینا جایی را حمله میکنه یا مطربه منفجار میته که اوجا برشان آسان است و تلفات ملکی زیاد وارد میشود. خود دلت امنیتی مسئولین و منلی چه ده بحرانی و سرتیر و پواتلو سره ده طالبان و بریدون و تزور ورکر شوید. هرات، کندهار، لوګر، غزنی، تخار او بلخ هغه ولایتونه دي چې سخت نکته پکې رامنځته شوي دي. زعمای کشور افغانستان باید در ارتباط با حفظ استقلال تمامیت ارضی افغانستان هم بسیج ملی را برا بیاندازند و هم در ارتباط با پروسه صلح اجماع ملی را به وجود بیارند. لدی سره د امنیتی سرتیرو پر وړاندې د طالبانو بریدونو ته په داس حال کې زور ورکړل شوی چې رویټرز د لویدیز له دریو لوړپوړیو چارواکو له خولې ویلي چې طالبانو په تېر یوه کال کې د امریکایي سرتیرو له مرکزونو ساتنه کړې ده تر څو نورې ډلې پر دې مرکزونو بریدونه ونه کړي. طالبان بالای پایگاه آنها عمله نکردن و طالبان به توافق خود تا امروز پابند بوده و بالای پایگاه امریکایی‌ها به این منظور عمله نکردند. لدی ټولو سره باید ولیدل شي چې د افغانانو برخلیک به د سپتامبر له 11مې وروسته څه ډول وي، خو هغه څه چې روښانه دي دا دي چې افغانستان به د یوې کورنۍ جګړې په لور ځي. تیره شپه کابل کې د یوې لویې اورلګیدنې له امله د پلازمېنې د ځینو برخو برېښنا هم پرې شوې وه چې بیرته نښلول شوې. کورنیو چارو وزارت ویلي دا اورلګیدنه په قلای مراد بی کې لومړی د تیلو په یوه ټانک کې له اورلګیدنې پیل شو او وروسته یې لمن پراخه شوه او لسګونه د تیلو ټانکونه پکې سوسوځېدل. د پېښې عیني شاهدان وایي د اورلګیدنې هټیو ودانیو او هستوګنځایونو ته هم یو شمیر زیانونه اوښتي. همدارنګه ویل شوي په دې پیښه کې ګڼ ځینې کسان ټپیان شوي هم دي. له دې سره له دې پیښې پر ځای پاتې زیانونه کره نه دي. از اثر آتش سوزی دیشب هفت جسد د ساحه دریافت شده و تیمای ما همین لحظه د ساحه کار میکنن. ممکن یا آمار تغییر کنه. 14 مجروح از آتش سوزی دیشب تثبیت شده. یک تعداد پس از تداوی ابتدایی از شفاخانه مرخص شدن. یک تعداد وضعیتشان توریست که زیر مراقبت باید قرار بگیرن و علت آتش سوزی را ما سرش کار میکنیم. گپ مو است که نخستین جرقه آتش از یک تانکر تل بوده و پس از او دامنه از این گسترش پیدا کرده. ما در صورت تغییر جزئیات معلومات همراه شما شریک میسازیم. په دې هکله لنډ بس کې راسره مل دی د اقتصادي چارو کارپو تاج محمد تلاش. تلاش صاحب سلامونه مو ومنه ستړي مشه. دلی خدای په سپیڅلې نام سلام تاسو ته هم لیکم چې تر نوای وړاندې کوم او ورځ مو په خیر. وعلیکم السلام. څنګه چې تاسو هم خبر یاستې رشپه د کابل په شمالي دروازه کې د تیلو لسګونه ټانکرونه د اور خوراک شول، مغازي وسوځېدې، برېښنا پایو ته زیان ورسېد چې په پایله کې د کابل برېښنا هم پرې شوه، ستاسو آن دا ډول پېښې د هېواد په اقتصاد څه ډول اغېزه درلودلی شي؟ په داسې حال کې چې د هېواد اقتصاد مخ په ځواړه روان دی او ډېر کمزوری دی. فکر کوم چې جناب وردګ صاحب لومړی خو تخنیکي بحث ده، دویم حقوقي بحث ده، او دریم هم مالیاتي بحث ده. بله، که په حقوقي برخه باندې رئیسو او معلومات ورکړو، هغه ده چې باید حکومت زمینه مسایده کړې وای چې مختلفو ساحو کې هغه ساحې چې تجارتي وي او اموال صادرېږي وارېږي او یا هم په هغه ځای کې توقف کوي، یو تقسیم اوقاتي بڼه باید ولري چې په تاسو جفت ورځ یا هم شپې او ورځې باندې تقسیم شي تر څو چې سختګي په دې مواردو کې رامنځته نه شي. بله، دویم اړخ یې اقتصادي ده. فکر کوم چې په اقتصادي اړخ کې حکومت باید د خصوصي سکتور سره مناظر اساسه او صحیح پالیسي درلودلی شي. که چېرته د حکومت لخوا په هغو زیربنایي ځایونو کې چې مسؤلیت ولري، نه طوفان، نه سیل، نه برق، نه زلزله او نه نور طبیعي آفات د تجارو په سرمایه باندې بدې اغېزې ولري، هغه سرمایه گذاري او ځای دی
ځای د حکومت د حقوقي لحاظ تامین کړي او سرمایه گذاری د خصوصي سکتور وکړه. په دا صورت کې هم خصوصي سکتور وده کولی شي او هم حکومت کولی شي چې خپلې پالیسیانې د ټکس او مالیاتو له لحاظه جمعوري کړي. دریم بحث مالیاتي بحث ته ګوري، دا ډېر مهم او اساسي ده. که چېرته حکومت جمع خصوصي سکتور په داسې مواردو کې چې اکثریت واردات د خصوصي سکتور لخوا نه کېږي، خصوصي سکتور باید اول ځان بیمه کړي. بله، د بیمې مالیات باید ټول مستقیما حکومت ته ورکړي. دویمه موضوع دا ده چې خصوصي سکتور په طرحه او په پالیسي باندې کولی شي چې حکومت ته دا پالیسي وړاندې کړي چې زیربنایي مسؤول ځایونه دا جوړ کړي او حکومت یې بیا د وخت تېرېدو سره هغه سرمایه ګذاري ځان ته خپله کړي او تر هغه وخته خصوصي سکتور دپاره 50% تر 60% معافیت ورکړي، تر څو چې نه حکومت د بودیجې د کسر سره مخامخ شي او نه مالي فشار په خصوصي سکتور راشي، تر څو چې هغه زیربنا وخت پوره کېږي او خصوصي سکتور بې غنه استفاده مننه. یوه ګډه اقتصادي پالیسي چې د خصوصي سکتور او د حکومتي سکتور ترمنځ رامنځته کېږي، په دې کې به تجار وارد کوونکی او صادر کوونکی به زیان ونه ویني او تر څنګ یې کولی شي چې حکومت د مالي کسراتو څخه بچ کړي. تلار صاحب، تاسو دغه په دغه وروستیو کې څرنګه چې شاهدان یاست د اسلام قلعه نه نیولې په کومو کومو ځایو کې اورلګیدنه چې وروستیم تېره شپه دلته کابل کې رامنځته شوې وه، د دغه د دغو نیمګړتیاو چې تاسو یادونه وکړئ دو له امله به وي، یا اقتصادي سیالۍ او رقابتونو یا د یوه پلان له مخې به رامنځته کیږي، څه فکر کوئ؟ فکر کوم جناب وردک صاحب چې دلته مهم ټکی دا ده حکومتي چارواکي بالخصوص د مالی وزارت او د سوداګرۍ صنعت وزارت دا دوه هغه سکتورونه دي چې مستقل مسؤلیتونه او صلاحیتونه اقتصادي برنامو د تطبیق لري. نو په دې اساس باندې د دوی ارزیابي ډېره جدي څوک چې د تخنیکي مواردو سره سرمایه ګذاري آینده مواجه لري. خطرونه یې دغه دي چې که چېرته داسې مواردو سره سرمایه ګذاران یا تجاران مخامخ کېږي، اول خو خپله سرمایه د افغانستان څخه باسي. بل سکتور د رکود په حالت کې دي چې دا د دې رکود حکومت تقریبا نفاس پانم زیات زیان اړوي. درېیمه موضوع دغه ده چې دا موارد بیا د اول کانفرانس تمدن اقتصادی نقشه رسم کېدله د هغو خلاف هم عمل ده. بله موضوع دغه ده چې خصوصي سکتور بیا ورو ورو خپله لمن خدماتي لمن راټولوي او مشاهفانه حکومت ته به هر څه ورپاتې وي چې بیا یې مدیریت او توانمندي فکر کومه چې په اوسني شرایطو کې ناممکنه ده. په دا خاطر چې اکثره جغرافیه مو د جبهي جنګ له لاندې نیول شوې ده. څنګه خصوصي مواردو کې اړ سي ځان بیمه کړي ګوري، موږ تاسو د بیمې قانون لرو. دوی د بیمې د قانون څخه چې سرغړونه کوي او یا دوی ته تمه ورکوي، نو متاسفانه داسې ناجبران کوونکي خسارات هم په خصوصي سکتور راځي. یا یې موټرې سوځي، یا یې هټۍ سوځي، شاسی کوي یا ګاز شاسی کوي، هغه سرمایه دي سوال د تاراج ته دي. بله بله، د ستونزې سره مخامخ کیږي. له دې بعد دا چې دوی خپل ځان نه بیمه کوي، او تلاشه افغانستان د بیمې قانون سخت مخفل لاس لري، اما په داسې شرایطو کې نو مجبور دی چې دوی خپل ځان بیمه کړي. د بیمې په اساس باندې کولی شي چې دوی خپله ستراتیژي او خدمات مننه قانون په رڼا کې وړاندې کړي. چېرته د دې څه مشکلات سره مخامخ کیږي لکه تیره شپه، بیا کولای شي چې تر 50% او 100% آتی 100% پورې خپل بیمه د حکومت څخه واخلي او هغه سره تلاش صاحب ډېر زیاته مننه. په داسې حال کې چې دوی اوس ځانونه یا بیمه کړي یا کچېرې بیمه کړي نه وي یا بیمه شوي نه وي، دوی له دولت څخه د غرامه د تاوان غوښتنه کوي. دوی د دغو غوښتنې حق لري؟ په لنډو ټکو کې ډېر ثانیه مهرباني. فکر کوم چې متأسف چې دا د مشوي نه یو حقوقي موارد حل کړی نه وي. د تاوان د غوښتنې حق د قانون په اساس باندې نه لري. بله،
شرط کې لري بیمه شوی وي اما مکاس اوس دوی نشي کولی چې خپل د سرمایه تاوان د حکومت څخه وغواړي تقویتي برنامه کولی شي چې دوی سرمایه تقویه کړي او په مختلفو اقصادو وکولی شي چې د حکومت څخه پور واخلي هغه هم په هغه صورت کې چې دوه طرفه تفاهم ولري تضمینونه سره تبادله شي حکومت په مختلفو اقصادو پیسې ورکړي او بالاخره هغه تجار د حکومت اقصاد ورکړي په خپل موده وخت کې او هغه جبران د خسارې نسبتا مدیریت کړي اما په مطلق ډول حکومت د دې مسایلو صلاحیت چې بیمه شوی نیوی ډیره زیاته مننه تلاش صاحب ژوندي اوسئ شکر سلام مخې ته ښه د خبرونو دوام د قدر له برکاتو ډکو شپو او حضرت امیر المؤمنین رضی الله تعالی عنه له ټپ خوړلو څخه تیره شپه د کابل په زینبیه کې نمانځنه وشوه په دې مراسمو کې د نمانځنې له اقامې سربیره د دوا او وینا مراسم هم په لاره واچول شول د زینبیه د جماعت امام حسین ساجدي هم د دې شپې پر اهمیت باندې په ټینګار سره وویل د قدر شپه د انسانانو لپاره تر ټولو ځانګړې او اغیزمنه شپه ده مجيب دعوة المضطرين سبحانك يا لا د اهل بیتو پر روایتو کې راغلی دی چې په دې شپه د هیڅ مسلمان دعا نه ردیږي مګر په ځانګړو شرایطو کې دلته هم تیره شپه لسګونه مؤمن او متدین مسلمانان راټول شوي او د خدای حضور ته یې دعاوې وکړې لمنځونه یې وکړل او د قرآن کریم په ویلو سره د خدای لور ته رجوع وکړه لسګونه راکتن منځونو سربیره د دې شپې په اړه ګڼ شمېر ویناوې هم وشوې ویناوالو له دې شپې په ستاینې وایي د قدر شپه د رمضان د اوج او د دعاګانو د قبلېدو او الله جل جلاله ته د نږدې کېدو لپاره تر ټولو غوره فرصت دی میدونی ماه مبارک رمضان در قلبش شب قدر است که شب قدر حداقل 30001 شب هست چون فرمود بالاتر از 30000 این کف قضیه است سقف قضیه هم ممکنه میلیاردها شب باشه امشب خدا با تمام کائنات خودش فرشتگانش جبرائیل امین میکائیل اسرافیل ازرائیل همه را بسیج کرده نامه قشنگی است و به دست امام زمان بده لدی سره د قدر شپې یو له آدابو هم عبادت لمونځ کول ذکر او د قرآن کریم تلاوت دی په حقیقت کې د قدر په شپو کې د دې عباداتو کول یوه فلسفه هم د زړه پاکېدل او د خدای د معرفت او محبت لپاره د ځان چمتو کول دي د مزار شریف ښار اوسیدونکي تیره شپه د شب قدر مراسمو په لاره اچولو سره د الله تعالی عبادت ته مخه کړه او د قرآن کریم په ویلو نمانځه ادا کولو او استغفار په ویلو سره یې له پاک رب څخه وغوښتل چې برخلیک په نیکو کړیو او افغانان له دې ناخوالو وژغوري رمضان میاشت د خدای او بندګۍ میاشت او برخلیک ټاکونکي میاشت ده په ځانګړې توګه د قدر شپې هغه فرصت دی چې پکې له ګناهونو واټن نیولو سره الهي مزې ته لاس واچوو د مزار شریف ښار متدینو هیوادوالو تیره شپه د قدر شپې مراسمو په لاره اچولو سره دا یو فرصت بللی چې د الله جل جلاله دربار کې طاعت او عبادت ته مخه کړي په دې مراسمو کې د مزار شریف ښار متدینو وګړو د قرآن کریم په ویلو د نمانځونو په ادا کولو او مناجاتو سره شپه سهار کړه او له پاک رب څخه یې په هیواد کې د تلپاتې سولې غوښتنه وکړه لحظه یک شبش برابر از هزارها شب در دیگر شبها فضیلت داره عبادت توبه نیاز با راز خدا شب قدر یکی از پرفضیلت ترین و یکی از مهمترین شبهای ماه مبارک رمضان است چرا که در شب قدر
کتاب آسمانی خداوند قرآن کریم برای تمام مسلمانان فرستاده شده. د چارو شنون کی وای د شپې لخوا عبادت او دعاګان هغه هم د قدر پښپو کې د روح او نفس د پاکوالی او الله تعالی ته د نږدې کېدو سبب کیږي. قرآن سعی بکنیم در فکر و ذهن و اندیشه من جا بدهیم. قرآن در جای جای زندگی من در شب قدر تصمیم بگیریم که در واقع پیاده بکنیم و جریان و سریان بدیم به قرآن که در زندگی ما جاری باشد، در زندگی فردی، اجتماعی، سیاسی، اقتصادی. د هیواد په بیلا بیلو برخو کې متدین هیوادوال هر کال د روژې په مبارکه میاشت کې د قدر شپې لمانځنې او د عبادت او دعا و مراسمو په لار اچولو سره له دې شپو هرکلی کوي. طالبانو تیره شپه د زابل ولایت قلات ښار په امنیتي کمربندي پوستو برید کړی. د تا جان حق بیان له دې سره ویلي په دې برید کې درې پولیس وژل شوي او دوه نور ټپیان دي. په زابل ولایت کې پوځي چارواکو ویلي په دې نښته کې د طالبانو نه جنګیالي هم وژل شوي. ویل شوي دا نښتې تر څو ساعتونو دوام درلود. د برجام خبرو دریم پړاو پای ته رسیدو سره ایران دا خبرې ګټورې ښودلې دي او د متن پلی کېدل په ځینو برخو کې پیل شوي. د ایران ځانګړي مرکچي حباسر رخچي په وینا ویلي دي د امریکا بندیزونو له نوملاړ څخه د ځینې کسانو او بنسټونو نومونو پر وتلو هوکړه شوې. روسیې هم اعلان کړی کیدای شي له ایران سره اټومي خبرې تر راتلونکو درې اونیو پای ته ورسیږي. په همدې حال کې د امریکا ځانګړي چارواکي سفرونه هم څلورو عربي هیوادونو ته کړي. له دې وړاندې یوه امریکایي چارواکي ویلي وو د جو بایډن دولت دا پلاوی د اټومي هوکړې ته د امریکا بیرته ګرځولو د اندېښنې د لګولو په موخه منځني ختیځ ته استولی. برجام ته د راګرځېدو ستونزمنه لار چې دلته د وینا په یوه هوټل کې پرې بحث روان دی. ټول اړخونه برجام ته د راګرځېدو غوښتونکي دي. تر ټولو اړینه امریکا او هم ایران د برجام پلي کېدو غوښتونکي دي. اوس دا بهیر مهمې برخې ته رسیدلی دي. در بعضی از حوزه ها وارد نگارش متن شدیم و اینجایی هست که اتفاقا کار خیلی به اصطلاح آهسته و بطعی صورت میگیره، به علت اینکه نوشتن کار روی متن دقت خودش رو میخواد و با توجه به اینکه بعضی از موضوعات هم کماکان مورد اختلاف هست، لذا کار به آهستگی پیش میره. در این حال روند رو به جلو هست، اگرچه آهسته هست. امریکا ژمنه کړې چې د برجام په هکله له ایران څخه ډیری بندیزونه لرې کوي، خو د ایران پر بنسټونو او شخصیتونو د بندیزونو پرېښودلو ناندری رامنځته کړي دي. تیر ماښام ایران د نړۍ نورو هیوادونو د دې ستونزې د هوارۍ لپاره غونډه په لار اچولې وه. بعضی از افراد و اشخاص و نهادها هستند که به طور خاص مورد تحریم واقع شدن. یک لیست بلند بالایی هست. مذاکرات در مورد این لیست هنوز ادامه داره و بیش از اکثریت اونها تا الان موافقت شده که از فهرست تحریم ها خارج بشن. دیگرانی هستند که هنوز به دلایل مختلف در این فهرست وجود دارن و مذاکره ما برای این قسمت از کار هنوز ادامه داره. لدی سره چې ایرانی او هم امریکایی اړخونه په کراتو ویلی هوکړې ته د رسیدو په لاره کې لوی خنډونه پر خپل ځای پاتې دي. خو داسې ویل کیږي چې کیدای شي د دواړو خواوو ترمنځ هوکړه وشي. په ملګرو ملتونو کې د روسیې دایمي استازي د خبرو اترو دریم پړاو پای ته رسیدو پر مهال ویلي په دې برخه کې بندیزونه نشته، خو داسې پلان رامنځته شوی چې تر دریو اونیو به یوې لنډمهالې هوکړې ته ورسیږي. له دې سره امریکایي لوړپوړیو چارواکیو څلورو عربي هیوادونو ته سفرونه پیل کړي دي، لکه اماراتو، مصر، اردن او عربستان ته. د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویلي دا پلاوی به د عربي هیوادونو له مشرانو سره په سیاسي، اقتصادي او کلتوري برخو کې خبرې وکړي. خو تیره اونۍ و امریکایي چارواکي رویټرز ته ویلي
واشنگتن دا پلاوی برجام ته د راګرځېدو په لاره کې د اندېښنو لرې کولو په موخه سیمې ته استولی دی. له دې سره اسرایلي رژیم بنسټونو وړاندوینه کړې چې دولت باید تر څو راتلونکو اونیو برجام پلی کړي. له دې مخې د دې رژیم مسؤلین امریکا ته تللي تر څو امریکایي چارواکیو ته خپله اندېښنه په ډاګه کړي. په دې لړ کې د امریکا ولسمشر په سپینه ماڼۍ کې د اسرایلو څارګرې ادارې له رئیس سره لیدلی دي او دواړو خواوو د ایران اټومي پلان تر څیړنې لاندې نیولی دی، خو په دې هکله د دواړو خواوو ترمنځ اختلافات پر خپل ځای پاتې دي. د تاجکستان او قرغزستان ترمنځ پولی ایزې نښتې په دوام دواړو هیوادونو د یوه بشپړ اوربند په اړه خبرې کړي دي. دا هوکړه د قرغزستان د ملي امنیتي دولتي کمیټې د مشر او تاجکستان د ملي امنیت دولتي کمیټې د مشر په ګډه ناسته کې شوې. دواړو لورو ویلي په راتلونکي کې باید دا ډول پیښو څخه مخنیوی وشي. د دواړو هیوادونو په ګډه اعلامیه کې راغلي چې کاري ډلو ته یې امر کړی چې په نږدې راتلونکي کې نه ټاکل شوي پوله ایزې کړی وټاکي. د روسیې بهرنیو چارو وزیر هم له خپلو قرغزستاني او تاجکستاني سیالانو سره په ټلیفوني خبرو کې غوښتي چې هر څومره ژر اوربند وکړي. له لویدیځو هیوادونو سره د ناندریو په دوام د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ویاند ویلي لویدیځ د دې هیواد پلان شوي کنټرول په لټه کې دی. ماریا زاخار وا ویلي لویدیځ هیوادونه د یوې اطلاعاتي برنامې له مخې په هڅه کې دي چې موخه یې د روسیې کنټرول دی. اغلی نوموړی ټینګار وکړ چې د دې مسایلو د حل لپاره ډیپلوماتیکي هڅو پایله نه ده ورکړې. په ځانګړې توګه اروپایي ټولنې برخلیک ټاکونکي خبرې بندې کړي دي. په همدې حال کې د اروپایي ټولنې بهرني سیاست مشر ویلي د اروپایي چارواکو په وړاندې د روسیې بندیزونه به د بشر حقونو سرغړونکو په اړه د عدالت په پلي کېدو کې د اروپا مخنیوی ونه کړي. د شمالي کوریا پر وړاندې د امریکا ولسمشر وروستۍ څرګندونې د پیونګ یانګ پر وړاندې د جو بایډن ښکاره دښمني دوام ده. ښاغلي جو بایډن د کنګرې په ګډه ناسته کې د خپلو خبرو په لړ کې وویل د شمالي کوریا اټومي برنامه د امریکا او نړۍ امنیت لپاره ګواښ دی. د شمالي کوریا بهرنیو چارو وزارت یوه چارواکي ویلي بایډن په دې څرګندونو سره یوه ستره تېروتنه کړې. هممهاله د دې هیواد بهرنیو چارو وزارت ویان ټینګار کړی د امریکا دولت د بشر حقونو تر پښو د کولو سره سره د دې هیواد مشر پر وړاندې د سپکاوي په لټه کې دی. اوس هم د کابل په بازارونو کې د بهرنیو اسعارو بیه. یو امریکایي ډالر اووه اویا افغانۍ او پنځه پنځوس پوله، زر پاکستانۍ کلدارې څلور سوه پنځه نوي افغانۍ، لس زره ایراني ریاله درې افغانۍ او پنځه دېرش پوله، یوه یورو دوه نوي افغانۍ او اویا پوله، یو درهم یو ویش افغانۍ، زر هندي روپۍ یو زر اویا افغانۍ او یو انګلیسي پاونډ یو سل پنځه افغانۍ او پنځوس پوله. د اټکل مخې د هوا حالات کابل نیمه ورځ پنځه ویشت څوارلس، بامیان اورښت اوولس شپږ، جلال آباد نیمه ورځ څلور دیرش درویشت، غزنی نیمه ورځ یو ویشت نهه، کندهار نیمه ورځ یو دیرش یو ویشت. کندوز نیمه ورځ دوه دیرش یو ویشت، لښکرګاه نیمه ورځ دیرش یو ویشت، مزار شریف نیمه ورځ دوه دیرش یو ویشت، نیلی نیمه ورځ د اورښت امکان شته شل لس، هرات شین شپږ ویشت اتلس، اسلام آباد شین اووه دیرش څلیر ویشت، تهران نیمه ورځ پنځه ویشت پنځلس، دوبی شین شپږ دیرش پنځه ویشت، دهلی نیمه ورځ څلویښت اته ویشت، مکه شین اته دیرش شپږ ویشت. په پای کې د څو مهمو خبرونو سرټکي یو ځل بیا. له افغانستانه د وطن لپاره څلور میاشتنی مهال ویش طالبانو ویلي د می لومړۍ راورسېده. له دې وروسته هیڅ ژمنه شتون نه لري چې امریکایي پوځیان به موخه نه ګرځوي.
په کابل کې پراخه اورلګیدنه و کسان مړه او څوار لس نور ټپیان شوي. لسګونه د تیلو ټانکر او اټۍ هم د اور خوراک شوي. از اثر آتش سوزی دیشب هفت جسد در ساحه دریافت شده و تیمای ما همین لحظه در ساحه کار میکنن. ممکنی آمار تغییر کنه. 14 مجروح. د برجام پړه نوای ګام. ایران وایي خبرې برخلیک ټاکون کې وي او د هوکړې د متن پر لیکلو کار پیل شوی. در بعضی از حوزه ها وارد نگارش متن شدیم و اینجایی هست که اتفاقا کار خیلی به اصطلاح آهسته و بطئی صورت میگیره، به علت اینکه نوشتن کار روی متن دقت خودش رو میخواد. درنو لیدونکو و اوریدونکو دا وتر دې مهاله څو مهم کورنی او بهرنی خبرونه لملتیا څخه مننه. پاتې ورځ مو نیکمرغه.